شعر ده قاسم صاحب لك چې ګرد په هر لار در سره سم لاړم لك چې ګرد په هر لار در سره سم لاړم زه به اختیار ستا په پل ستا په قدم لاړم ډیر خو او څنګه په ډک زړه دی آشنا درته راغلی وم څنګه په ډک زړه دی آشنا درته راغلی وم او څنګه په ډکو ډکو سترګو دې لچم لاړم ډیر خو او غزل دی بچا صاحب داسې بلا ډېرې خبرې د کوچیو په شان داسې بلا ډېرې خبرې د کوچیو په شان په زړه مې ودروي تڼاکې د کېږدیو په شان ډېر ښه او وخت مې د اوښکو په شان اوس له خپل نظر غورځوي وخت مې د اوښکو په شان اوس له خپل نظر غورځوي تا هم په باد راځنی وړي دا سویلیو په شان ډېر ښه او د ګودر غاړه ده په دې به ډېر په خیال تېرېږي د ګودر غاړه ده په دې به ډېر په خیال تېرېږي دلته بلا زړونه مات شوي د بنګړیو په شان ډېر ښه د ګودر غاړه ده په دې به ډېر په خیال تېرېږي دلته بلا زړونه مات شوي د بنګړیو په شان او ګیله د خپلو شي او ما له یار ګیله کوله ګیله د خپلو شي ګیله د خپلو شي او ما له یار ګیله کوله هغه خو مخ راځنې تاو کړه د پردیو په شان ډېر ښه ډېر ښه آخري مکته ده که د دنیا د چارو وته یم خو یار لرم که د دنیا د چارو وته یم که د دنیا د چارو وته یم خو یار لرم ادګل سایلا څه خو بو یم د سړیو په شان ډېر ښه ادګل سایل ټپاو کړه او بیا د ګذر ذکر په یو شعر کې وکړه ما ته د پښتو یو ډېره رنګینه ټپه را یاده کړه چې د پښتو په ټپه کې څومره رنګینی ده زه هم تاسو وګورئ مینهوالو چې منګیا تا دې الله مات کړي منګیا تا دې الله مات کړي چې ځان ته پټ کړم جانان تا وپېژني نه دا